السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدر من دوستانو كم در تاسره شريككم نحاري كوراني تجزم در يوم دبل مزيان من مزدحا غورو كور تراغلي كي أفغان داي أو مسلمان داي برمانو تاسو حق لدي كي دا حرس مشكل لدي بشاركة بسر حل كو رازي تاسو زمون ملتيا وكي دي دي شرقانو جوان پدې کې ځای کې تاسو ژوند دی ډېر یو سخت ژوند دی خدای ژوند دی الله تعالی په چانه راولي خو کور کې ناروغ پروت دی یخ جمعي یخ سړی یخ واده دې بچارګان نه جمپر لري هیڅ نه لري ما تقول بچو ولي جاري رازي جزو قدرونو دوستانو قدرونو مسلمانانو داز منغا دا هاغا ناروخ كور دي كم چه ببستر پروت دي دا کوډله به تاسو ته ښکاري زه په دې ښه پوهېږم چې دا ځای د دوی خپل نه دی دوی بیچارهګانو که څه لرودل نن به د دوی بیچارهګانو جمپره وه خو پلار یې پروت دی څوک داسې نشته چې دوی دپاره جمپره راواخلي دوی دپاره ګټه وکړي هر یو درد هر یو درد خوشحالي نشته خو پکې ثواب هم شته زه مې خپل رونه په دې ثواب کې شاملوم یوازینی چې زموږ او ستاسو په درد خوري صدقه جاریه په دې خو پوهېږو چې یو ورځ نه یو ورځ به مړه کېږو کل نفس ذائقة الموت خوري خدای شاهد دی ډېر خفه یم در باندې د زړه نه ستا د خاوند ناروغۍ نه خبر شوم دې د ژوند قصه وکړه چې دا کله جوړې څنګه و څونه وخت کېږي چې پروت دی په دغه بستر باندې شپږ میاشتې د دې شوې چې دا دوی زیبان پروت دی دسې د پچدایین همدغسې پروت دی نه دوا نه ښه نه بد ډال دغه ته مې وړو کابل ته د یو پیشکاري د دې 5000 روپۍ کېږي 5000 همونږ دې ته دا پیشکاري په څه واخلو یو روپۍ مونږ سره نشته مونږ به واخلو دوا وکړو دوا دې حالات کې پروت دی بس مونږ به څه وکړو دې باندې ڈاکٹران ہوتا جب آ کر دے دا مرا جو سر مرا دانا پھینکی ہوئے سر تم بچے دا پرو دے پور تم دا لے پرو دا مجھے دا گنیش دا دا گوری دا لگا ناستی جی چھ رنگ سارے نا بدے دا دا سے دا گوار ماشنا نہیں گورے دی جمی کیو دی دا کیا کی دی